یو رو ته پوس کړی دی وی څنګه چې د زنانه د پاره په نکاح کې ولی لازم دی او د ولی اجازت نو دغه شان د نارینه د پاره هم لازم دی. الجواب دا خبره صحیح ده بالکل چې د زنانه د پاره ولی دا لازم دی او د ولی اجازت چې مشر یې سرپرستی د هغې به ځان له ترتیب دی خو سرپرست او ولی د دې اجازت او په دې نکاح کې دی لازم دی. حدیث کې د راځي امام ترمذی رحم الله راوړی امام ابو داود هم راوړی امام ابن ماجه هم راوړی. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې هر هغه زنانه نکحت بلا ولی چې هغه نکاح وکړي بغیر د ولی نه فنکاحها باطل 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 نو د هغې نکاح باطله ده باطله ده او باطله د نارینه د پاره ولی لازم نه دی چې کوم ټیم کې نکاح تړلی کېږي د به ولی او د هغه به اجازت دي ته پکې ضرورت نشتی. دا خبره صرف د زنانه لپاره لازم ده نارینه لپاره ولی دا شرط نه دی. یو سړی دی او نکاح تړي په خپلې تړي ورته ناست دی او دی پرې راضي دی هېڅ خبره نه بس دا صحیح ده ولی پکې شرط نه دی. ہاں یو حال کې کېدی شي چې یو سړی کم عقل ای عربی کو ته معتو ویل کېږي یا لیونی نو دې ټیم کې اوس ولی ته ضرورت دی په ده باندې ولایت تشتی سرپرستی پیشتی ځکه چې د ده خپل عقل هغه پوره نه دی. دا استثنایي حالات دي خو د دې نه علاوه نارینه ته په نکاح کې ولی ته ضرورت نشتی او دا خبره د زنانو لپاره ده چې ولی به پکې یي د ولی اجازت د هغې وجه دا ده چې شریعت حفاظت کړی د زنانو لکه بعض بیدینه او دا لیبرل طبقې والله دا علمانیان دوی دا اعتراضات کوي دلته زنانو باندې دا زیاتی دی او دا زیاتی دی او دا اوس که دلته دا خبر وکړي چې زنانه ولي بغیر ولي نه نکاح نشي کولی نو جواب داری چې دی کې د زنانه حفاظت دی دا خو د زنانه خیال ساتلی شوی دی داسې نه څوک په خبرو کې راولي او ژوند ولې تباه کړي داسې نه یو نشهیز یو فحاش یو زیناکار پې واوړي او د زنانه عقل خو دومره نه څومره چې نارینه دی نو د ولی اجازت ته پکې ضرورت دی. یو زنانه پالک باندې راضي دی چې ده سره زه نکاح کوم د پلار رضا پکار ده ولې پلار رضا پکار ده دا زنانه د دې هلک نه بس یعنی ظاهري حالات یې لیدلي دی او راضي ده خو پلار تره رور هر قسمه ولی چې هغه د دې الک پوره معلومات کولی شي هغه ته د ده پوره پته ده کردار بهر دی څنګه دی څنګه نه دی دا خو دنه جنۍ ته پته نه لګي سی یو الک راشي او جنۍ ته وایي چې دا ګل والو دا زه تا سره ډېره مینه کوم جي او په تا ځان وژنم هغه وایي زما خوښ دی اریک وایي زما خوښ دی داسې خو نه ده چې تا د یو الک ګل درکو یو بس دی یو رښتینی دی او د یو کردار برابر دی او د دیندار دی او د خسړې دی نه سړی ته ولی ته ضرورت دی ځکه چې ولی هغه په دې ښه پوهیږي چې دا لک چې کوم راغلی دی د ده څه کردار دی دینداری کې څنګه دی په خوی کې څنګه دی په اخلاقو کې څنګه دی که تاسو خیال کړئ ګوره زنانو دا زړه ډېر نری وي لکه اوس که یو سړی له حکومت سزا ورکوي قاضي پې سزا وکړي جوله او دا سړی د دې سزا څه دی
حق دار دا ناري نج كلا سزا وتميلاوي جو زنانة وليو دا زنانة وتجاري دستر وقنا وغ كيواني شو هلي غريب وو ولا غريب لا سزا ورك زلي نرم دي خو ناري نجي تقولوي نا دير دي حق دار دي دار دي سزا دا نو زنانة زلي نرم دي دا دوكه کی گی زر دا بخبرو کی زر رازی او سوم ردیسی شوی دیزا بیشمار قیسی شوی چی دا لگ جیوی پا دی جنی زان وجنی وی زان پی وجنی او چی نکا شوی دا بیا مکا لگ چی کم ظلمون دی جنی سر کڑی دی تا آگے بیا تپوس بیا مکا او دا سیو قیسن دا دیسی دیر شوی دی دا لگ وی پا دی جنی سم مین دے ہو از سنگ مین دے چرتا یعنی دی مینه و عشق دا قیسی خود دا کئی چرتا سجی کیلی دلی یا سبستری قرابی تا جوڑا شیر یو بلی لی دلی نی دی یو بل خاندان نپی جنی صرف رابیتا دو کی دی آگی تا وی وی کتا ما سر دی وادو ونکو نوزب مرشم او جنی دی تا وی کتا زی وادو نکرم نوزب مرشم پس ملاقات دو کی سنگ تا سو دومر جور تعلقات تا ورسی دی چی دی یو بل نبغیر مرکی گئی تک بسی قسی دی جوڑ کری دی نو شریعت چی کم کار کئی اگر دا حکمت نسی دکی زار شو قربان شوری دی خیست دین نا دیکی دا زنانه حفاظت تی دا ظلم نی زنانه سر دا حفاظت تی داگی چی دا سینا چرت دا شرمخانو پل اسور نشی دا سینا دا ظالمانو پل اسورش نو بیا با دی سر ظلم کی گیا سوک بسویلی و تنشی نزكي ده شرط الزنانة ده پاره ده نارينة ده پاره ده والله أعلم.